د اپریل په لومړیو کې د هسپانیې د تشو کوڅو او ښارونو د صحنې ټولنیز او اقتصادي فعالیت بندولو د سختو اقداماتو کچه ښیي. د هسپانیا مشر وایي چې همدا اقداماتو چې د دې وبا په مخنیوي کې بریالی وو. Gracias a esa disciplina social de de tolenis discipline la mala mung de dero khalko juan bo jghuru razai da hago lazgun zaro khalko juan che pade wo ba ki mrashwal hets kala her nakru was pa watuna ki hispaniyan taradi ra tolenis watan marat kiwi pa ghair zaruri karbaruna ki karkawun ki berta karta rastan shiwi aw khalak der aram khkari khubya ham zani khalak andikhmandi پاسه ال پیرو مل ویتس کې خلک زرزله د خپل سپیانو سره د قدم وهلو لپاره راضي او هر ورځ به کوم محدودیت نه سودا اخلي مونږ به مجبور شو چې خلکو ته خبرداري ورکو چې هر ورځ مرزه پرورځي ته خلک پاملرنه نه کوي او بې پروا دي ځینی خلک ډیر خودخوا هم دي په داسې حال کې چې کارګران هټیوال خلک چې خپل سپیان د ګرځېدو لپاره په سړکونو را باسي لیدل کیږي خو په دې کې ماشومان په سترګو کېږي نه ماشومان د مارچ له 14 راهیسې قرنطین کې دي خو اوس حکومت یوه نیټه ټاکلې ده چې دوی ته اجازه ورکړل شي چې خپل کورونه څخه بهر شي A partir del 27 de abril د اپریل له 8مې څخه به حکومت په ځینو شیانو د قرنطین په نرمولو اقدام وکړي د اقدام ته خلک په دې هیواد کې د اوږدې مودې راهیسې په انتظار کې وو په تیره بیا ماشومان چې تر ټولو ډیر قرنطین پاتې شوي سره له دې چې هسپانیا اوس عادي حالت ته د راستنېدو لومړي ګامونه اخلي د دې اقداماتو اغیزې کولی شي دا معلومه کړي چې آیا د ناروغیو په شمیر کې کمښت راغلی او یا د ګرځبندیز د اقداماتو بیا عملي کېدو ته ضرورت شته دی او که نه ګالیا رڼا نورستانۍ د امریکا غږ آشنا تلویزیون Washington.